شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکی مهربانه دی. خوږو درنو پښتنو مینوالو اوریدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. پروګرام د شوق آواز درود شریف. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. ورونو، مخکې روژه روانه ده، ډېره ښکلې د خوشحالو او د رحمتونو میاشت ده. په پړوس کې هر چا سره کمزوري او غربت والا خلک شته، نو دغه خلکو سره د روژې زبرګه میاشت ده، مدد کول ډېره غټه خبره ده چې دغه کمزوري خلک بې یاره مددګاره پاتې نشي، او د چا د وسه چې څه کېږي چې دغه خلکو سره مدد وکړي. چې دغه خلکو سره مدد وکړي، دا د برکتونو میاشت ده. دې کې خیر، زکات، صدقه دا دغه خلکو ته ورکول پکار دي چې په مزدورۍ باندې یې کار نه کېږي. بل داسې میاشت ده چې حدیث مفهوم دی، نفل پکې په فرضو بدل دي، چې پوره هر انسان د جماعت پابندي وساتي. او بل د تلاوت پابندي وساتي. مولانا بیلیګر رحمت الله علیه په یو تقریر کې وایي چې امام حنبل رحمت الله علیه الله پاک په خوب کې ولید، نو ورته وایي چې ته په څه خوشحالېږي؟ ورته وایي چې د قرآن په تلاوت باندې، د قرآن په تلاوت باندې خوشحالېږم. نو مونږ او تاسو د خدای پاک د عمل کولو توفیق راکړي او د پریشانونو یې دومره حفاظت وکړي. کلام دا انسانیت باندې انسان دی، ښه اخلاق او ښې خصلت باندې انسان دی. ژوندی مړ دی چې غافل دی د الله نه، د خدای ذکر او صفت باندې انسان دی. د خدای حق د بنده حق په بنده حق دی. حق مایل ښکلي فطرت باندې انسان دی چې د غیب نه ورکې پاک صفا جون تیر شي. ښه په مینه محبت باندې انسان دی. ځان ته انسان خیس نه دی دنیا کې، ځان ته انسان خیس نه دی دنیا کې. اتفاق او شراکت باندې انسان دی. بے حساب بے کتاب ژوندون نشته. یار په غم د آخرت باندې انسان دی. دا بېننګه او بېدینه انسان نه دی. د خدای ورکړه په غیرت باندې انسان دی. شوق واړه انسانانو ته دعوت کړه، په دعوت او هدایت باندې انسان دی.